بسم الله الرحمن الرحیم د ذهین ټي وي یوټیوب چینل ګرانو خوږو کتونکو په دې هیله امید چې تاسو به ټول جوړ خوشحاله یاستئ. خوږو ملګرو په نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته وښیم چې څنګه کولی شو موږ هغه یو اس بي چې نه فارمیټ کیږي او خراب وي او خپل سایز هم نه وښیي هغه څنګه جوړ کړو. نو زه تاسو ته دلته یو اس بي ما وصل کړې ده او زه تاسو ته وښیم دا اس بي هیڅ نه فارمیټ کیږي. ګورئ فارمیټ زه وهم default او start. نو دا چې د ما سره نه فارمیټ کیږي فارمیټ هم شي خو دلته ماته سایز یې سم نه وښیي چې دا اوس څومره ځای دی پکې او څه شی پکې شته یا نشته. نو دې دپاره موږ څنګه کولی شو چې دا یو اس بي جوړه کړو. نو تاسو به راشئ او سټارټ منیو د لارې به دلته تاسو سرچ کوئ CMD صحیح ده. CMD مو چې کله سرچ کړو دلته به تاسو رایټ کلیک وکړئ بیا به رن از اډمنسټریټر ووهئ صحیح ده. ها دا به تاسو اوکې کوئ. کله چې مو اوکې کړو دوه ځلې سلیکټ شو. ها دا صفحه به راشي او دلته به تاسو ولیکئ ډیسک پارټ صحیح ده. زه لږ په 11 باندې لیکم ډیسک پارټ. ویډیو به نه سکیپ کوئ تر څو مکمل طریقه یاد کړئ صحیح ده. انټر وکړئ. کله چې مو انټر کړو دلته به تاسو ولیکئ لیست ډیسک صحیح ده. فاصله بدل ته ورکړئ. بیا به تاسو ولیکئ سلیکټ ډیسک. تاسو چې کوم غواړئ د دې ځای نه بیا تاسو کولی شئ هارډ ډیسک هم فارمیټ کړئ. نو زه غواړم یو اس بي 1 2 2 یو اس بیانه وي بیا 2 هم راځي. نو اول وینډو ده ګورئ ډیسک 1 کې دی 9 جی بي. دلته بیا تاسو انټر کړئ. کله چې مو انټر کړو دلته بیا تاسو کلین ولیکئ صحیح ده. کلین او نو د دې نه بعد تاسو ولیکئ فارمیټ صحیح ده. فارمیټ FAT 22 به تاسو ولیکئ بیا به انټر کړئ. کله چې مو انټر کړو دلته بیا تاسو دلته ولیکئ create partition primary صحیح ده. دا مو چې کله تاسو ولیکلو تاسو دا انټر کړئ. کله چې مو انټر کړو بیا به تاسو exit شئ. exit صحیح ده. بیا به تاسو راشئ دا به تاسو ختم کړئ. ګورئ دلته به اوس تاسو هماغه یو اس بي دلته به تاسو دا رایټ کلیک وکړئ فارمیټ به ووهئ او فارمیټ کې به تاسو دلته ډیفالټ 22 صحیح ده. دا ډیفالټ حالات کې چې کوم وي دا به تاسو ووهئ او دا به تاسو 14 کیلو بایټس نه به تاسو ډیفالټ او سایز ووهئ. بیا به تاسو سټارټ کړئ. کله چې مو سټارټ کړو بیا تاسو اوکې ووهئ او لږ څه ور وکړئ تر څو زموږ ته دا یو اس بي فلاش میموري کارډ هر څه جوړ شي. دلته به اوکې ووهئ. تاسو به راشئ ګورئ موږ ته دا یو اس بي خپل سایز هم وښودو او مکمل ډول جوړ شو. دلته اوس پکې هم نشته. نو خوږو ملګرو په دې هیله چې ویډیو مو خوښه شوې وي. تر بلې ویډیو په خدای سپارم. خوشحاله سوکاله کامیابه اوسئ. مننه.